زمر صحابه عجیب خلق دا غی عجیب زندگی و عجیب ژوند دیو دا غی زندگی په ټوله په لرزان او په ترسان کې و همیشه به د خپل زندگی سره ډیر بیریدل د خپل زندگی سره ډیر فوهم کې و د خپل زندگی سره ډیر په غم او په فکر کې زمر صحابه کې حضرت ابوذر غفاری رضی الله عنه ډیر بزرگ او صوفی صحابی و د پیغمبر علی السلام مجلس ته ډیر راتله یو ځل مجلس کې ناست دی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام صرف دا شونډه په غاښ باندې داسې ونیوله لکه کله کله سړی په حالت د تعجب کې دا غاښ په دې شونډه باندې کښېږدي چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام شونډه په غاښ باندې ونیوله د حضرت ابوبکر د حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه دا بدن بلګ واخیست په دې خاطر چې نه معلوم شاید زما په زندگی کې زما سره یو خطا سوی شاید زما یو عمل د پیغمبر علیه السلام نه خوښ شوی شاید زما یو عمل د الله د دین او د قران د احکامو خلاف او پیغمبر علیه السلام پر هغه پریشان شوی ځکه پیغمبر علیه السلام د تعجب په شکل د غاښ پر دې شونډه باندې دستی به د پیغمبر علیه السلام د الله رسول زما سره خو به یو عمل نه شوی چې ته دومره په تعجب باندې ماته ګوري یو ورځ حرم ته روان دی چې کله را روان دی را رسیږي پیغمبر علیه السلام بیت الله ته داسې وژه وهلې ده او د ځانه سره ګډ دی وای هم الاخسرون ورب الکعبه دا خلک ډیر نقصانیان دي زما دي د کعبې پر رب قسمی دوباره وای دا خلک ډیر نقصانیان دي زما دي د کعبې پر رب قسمی او بیا وای چې دا خلک ډیر نقصانیان دي زما دي د کعبې پر حضرت ابو ذر غفاری چې کله د حرم په حدودو کې دا خبره واورېدله دا هغې بدن پر هغه ځای باندې ټول بدن مړ سو د ډېره وهمه سه د هغې سره دا تم وس چې اسینه پیغمبر علیه السلام ما یادوي او زما متعلق قرآن کریم کې یو فیصله راغلې نه وي او زما یو عمل د قرآن کریم د تصریحاتو خلاف نه وي ځکه پیغمبر علیه السلام وایي چې دا ډېر نقصانیان خلک دي نو په منډه راغلی پیغمبر علیه السلام لا چې کله ورته کښېناستی دې وخت کې پر پیغمبر علیه السلام باندې د وحي کیفیت او د پیغمبر علیه الصلات والسلام د وحي د کیفیت په حالت کې صحابه او د پیغمبر علیه السلام سره ډېر احتیاط کاوه چې د هغې په هغه وحي کې خلل رانشي نو ورته ناست دی ناست دی ناست دی چې کله د وحي ښه کیفیت خاتم سو پیغمبر علیه الصلات والسلام وایي الا من ها قضا و ها قضا و ها قضا حضرت ابو ذر غفاری دستی پوښتنه ځین کی چې د الله رسول څوک دی یادول چې دا خلک ډیر نقصانیان دي زما دی پر رب د کعبې قسمی او پیغمبر علی السلام د څنګه کعبې ته ورته نو زما څه خو بس غلطی نه سوی او زما د زندګۍ یو عمل خو به د قران د احکامو خلاف نه راغلی او زه خو په دې خلکو کې نه یم نو پیغمبر علی السلام ورته یا ابو ذر ما ته حضرت جبرائیل علی السلام راغلی او زما د حضرت جبرائیل علیہ السلام سره ملاقات او اغه ماته د الله تعالی کلام وینا راوړله اغه ماته مالداران خلق را وشول چې مالداران خلق ډیر نقصانیان دي زما دی پر رب د کعبې قسمی چې کم چاته الله تعالی په دنیا کې مال او دولت ورکه چې کم چا سره د مال او دولت کثرت را لې چې کم چا زندگی په نعمت او په مو استراحت کې تیریږي او د مال او دولت په شکل تیریږي پیغمبر علی السلام راتول چې دا خلک ډیر نقصانیان دي زما دی پر رب د کعبې قسمی په اخر کې اوسه استثناء وکړه الا ها قضا و ها مگر اغه خلک چې د خلکو سره نفقی کوي د خلکو سره صدقی کوي د مال او دولت چې کم حقوق دي اغه حقوق په شکه کلا دا کوي د زکات ادا کیدل کی او د مسلمانانو سره احسانات کوي د مسلمانانو ضرورت پر کوي نه اغه خلک د دې سما سیوا چې کم مال او دولت والا خلق دي زما دی پر رب د کعبې ډېر نقصانیان خلق دي حالانکه پیغمبر علیه السلام نه ابو ذر یاد کړی دی نه ابو ذر په دې وخت کې و چې وحی راتلې او نه ابو ذر د پیغمبر علیه السلام په اراده کې ولو چې کله ابو ذر راښکاره سو د پیغمبر علیه السلام د خولې سې دا واورېدله دستي د ځان فکر ورسره سو چې پیغمبر علیه السلام ته خو به زما یو عیب نه ښکاره سو چې پیغمبر علیه السلام کم څوک نقصانیان یا دی پای کې خوب وزن نه یم نو ما درته ویل د دې خپل ازین د دې خپل نفس سا د دې خپل رأی سا د دې خپل فکر سا همیشه بدګمانه کېدل چې کم غلطی چا پر لاس درکله د هغې په مقابل کې حجت او دلایل نه پیښول هغې په ډیر ساړه دماغ په ډیر توجه باندې اورېدل او د خپل نفس کې قتل د خپل زندگی کې قتل چې ما کې خوب دا غلطی نه
یو صحابی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابی دی هغه ژاړي. یو بل صحابی ورته راغلی بار ورته وایي سړی پر څه باندې ژړا درسي ورته ایا ګناه درسه سوې ده؟ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابه ژړا به پر دې و چې ګناه به وسو بیا به دې ته ژړا ورتله ورته وایي څه ګناه درسه سوې ده چې ژاړې؟ دی ورته وایي زما دې د الله په عزت و جلال قسمی که زما په عمل نامه کې ما ته د مچر د مچ د سر مقدار ګناه را معلومیږي. نو هغه ورته وایي بیا په څه باندې ژاړې؟ ورته وایي نه معلوم چې دغه خپل نفس به دغسې سالم د ګناه اوسه در مرګه پورې ورسوم او که بیې نه ورسوم په دغه عمل باندې ژاړې. ژړا مې پر دې د زړه مې پر دې باندې درد کوي او در سترګو مې پر دې باندې اوښکې راځي چې کم نفس را سره دی اوس خو مې د ګناه اوسه در دې اوسه وخته پورې محفوظه ساتلی دی او نه معلوم دغه حفاظت د نفس دا به مې در مرګه پورې په نصیب سي او که به نفس بدته راڅه ګډوډه سي.